آزمایش مهمانو کی فرمایش هر جگہ هر وقت هر کوئی چاہے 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 السلام علیکم ناظرین زیم امنا خان تاسو هوست اور هم چکم پروگرام دے د نسل خالص خوندونو سره یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم امید لرم چې تاسو به انتظار کولو زموږ د پروگرام زکه چې زموږ پروگرام کې چکم تاسو د پاره د شي تیاری دی هغه ډیر زیات مزیدار او ډیر زیات آسان وي او چې زموږ سره چکم پروډکټ مست کړي دا د نسل والا داغي چکم شیزونه هي هغه ډیر زیات خالص وي او ډیر زیات مزیدار وي او هغه کې چکم شیزونه جوړیږي هغه هم ډیر زیات فن کوي او دومره آسان شیزونه موږ په دومره په کم ټایم کې په کور کې جوړولی شو ناظرین تاسو به انتظار کوئ چې نن آمنا چې دیم د پاره څه جوړی خدای غې نه مخکې چې دی زه به تاسو سره لګې هم ته گپ شپ لګوم د نسل په باره کې به تاسو ته ویم د نسل چې کوم سره پہلا پروډکټ دی هغه دی نسل مل پیک پے جی مل پیک پے چې کوم دی هغه ډیر زیات خالص دی ماشومانو د پاره هم ښه دی دې کې ډیر زیات کیلشیم دی پروټین دی او دا ټول نه زیاته ضروری خبره دا چې دا نسل والا کوم پروډکټ دی د صفائی ډیر زیات خیال ساتلی د دې چې دا کوم پیکنګ دی دې سره دا پیچ دی ډیر ساته پورې چې دی فریش وي او د دې ذائقه کې فرق نه راځي او د دې چې کوم کیلشیم دی هغه د ماشومانو د صحت لپاره ډیر زیات ښه دی نه تاسو چیم جوړولی شئ دی نه تاسو خوراک لپاره کیرم جوړولی شئ دا نور شیزونو کې تاسو استعمالولی شئ ماشومان واړه ټول ډیر په شوق باندې دا څکلی شي جی دا خوشو جی دا خوشو د نسلے مل پیک پے اور دم سره چې کوم د نسلے دیم پروڈکٹ ته هغه د دې نسلے مل پیک یوګو نسلے مل پیک ماستر جی ماستر په ار کور کې استعمالیږي خلک په کور کې هم جوړایي کته سو په کور کې جوړایي نو عموم تاسو چې د نسلے مل پیک پے نو هم جوړول شي د دې نه علاوه چې دا الریډی چې د دې چې د نسلے والا چې دا جوړکړي هم دی او تیار په دې پیکیج کې سره موجود دی د دې چې دا کم پیکینګ دی کې دا ماستر چې ډیر زیات خالص چې کریم دی او خواږه دی اسې خو په مارکیټ کې هم ماستر ملاويږي زه تاسو په ار پروګرام کې مې خو تاسو بکتلې چې هغه نه خو دا هغې څه ګرنټي ده چې هغه فریش دي او هغې کې د صفائی څومره خیال ساتلی کېږي دام تاسو ته پته ده خو چې دا د نسل کوم پروډکټ دی کې ټول نه غټه خبره دا ده چې دې زموږ د صحت ډېر زیات خیال ساتي د صفائی خیال ساتي او دې کې چې کوم شیزونه استعمالېږي هغه ډېر زیات خالص دي دا ماسته ډېر زیات خواږه دي ماشومان یې په شوق خوري او موږ چې دی په خوراک کې هم استعمالو په سالن کې استعمالو او نن سبا خو اسې هم روجي دي د معدې لپاره ماسته ډېر زیات ښه دي ماشومانو د صحت لپاره هم ماسته ډېر زیات ښه دي نو دې نه ښه ده چې تاسو دا د نسل مل پیک چې دا نسل مل پیک چې کوم دا ماسته دي دا استعمال کوي تاسو به پته ولري او دې نه چې کوم خوراک جوړیږي هغه هم تاسو استعمال جوړ کوي تاسو به ضرور خوښ شي جی موږ سره چې د نسل مل پیک چې کوم دریم پروډکټ دی هغه د نسل مل پیک ملائی جی دا خو به د ماشومانو بالکل یاد شوی او دا ډیر زیات فن کوي کنه ماشومانو زم چې کوم دا ناظرین دي د دې دی به استعمال کړي دي نه چې کوم موږ شیزونه جوړو سویټ ډیش جوړو عام هم دا چې موږ په استعمال کې لکه چې زه اکثر چې دی ریکارډینګ نه چې ستړې لاړه شم کور کې خوراک لپاره نه نو زه تر نسل مل پیک ملایی رو باسم برېډ واخلم پاره باندې لګوم او اخره ما هغه دومره خوند کوي چې تاسو اندازه نشئ لګولای دا ملې چې دا ډېره زیاته خوږه ده خالص ده دې کې د صفائی ډېر زیات خیال ساتلی ده ټولو نه غټه خبره دا ده چې د نسل چېرته نوم راشي نسل جو نام ہے اعتماد کا د نسل نسل چې دیم د بارو کې د مودو مودو نه شیزونه جوړی پروډکټ جوړی او پاغه باندې چې دیم د سترګې پټی کو او اعتماد کولې شو امید لرم چې تاسو به دا پروډکټ یوز کړی وي او کنن کړی نو بالکل مې مس کوي ضرور استعمال کوي او تاسو به ډېر زیات خوښ شي نسل دیم د پارا ډېر ښه پروډکټ جوړی تاسو ضرور استعمال کوي جی دا خوشو جی د نسل په باره کې ماته ستاسو لغونتي ویلې یا لغونتي نه بلکې زما ځړ غواړي چې دوم د نسل په باره کې خبر کوم ځکه چې د دې کوم پروډکټ کې هغه ډیر ځخ فن نن کوي مزیدار هم دي خالص هم دي او د دې نه چې کوم شیزونه جوړیږي هغه ډیر زیات په اسانتیا باندې په کور کې په کم پیسو باندې جوړیږي جی نو نن چې کوم زمګه ډش ته یا بلکې نن چې زلتا ست پاره سره جوړو مې رمضان دی تاسو ډیر زیات خبرې بنه کوو نن چې کوم زتا ست پاره د نسل نه جوړوم د نسل مل پیک نه د زتا ست یو مل شیک جوړوم هغه کې چې څه شي ګنه استعمالېږي هغه کې هم سره د دې د نسل مل پیک پې دی یو ډبې زبې یو ډبې نه جوړوم زګه چې د یو ګلاس جوړوم سره د ټایم څه نیوی د نسل مل پیک پې دی تین علاوه چې د هم سره د فریش بنانا دا یعنی چې کیلا دا او د هم سره د اپریکوټ
نو دا به زه مکس چې دی مکس اپریکاٹ او کیلې نه به زه تاسو ته شیک جوړول چل خیم ډېر آسان دی په کور کې تاسو جوړول شي اچھا خو تاسو ار یو شیک جوړوئ خو چې کمې خوریانې او کم روریان دلته کې نشته پاکستان کې نشته او څوک یعنی کہ چل ولته نه ورځي هغې ته به زه چلو خیمه ما ته دواګانې کوئ زه به ته چلو خیم چې دا څنګه جوړېږي نو راځي چې زه اوس تاسو چلو خیمه چې دا څنګه جوړېږي جی جناب دینا مخکې چې زه نوٹ سوکم دا ما سره جوسر دی دا ما واغشتو دی کې چې دی زه جی دا نیسلے ملک پیک چې کوم دا پی دی دا به پکې لږ غوندې زه مخکې اچوم تاسو ګورئ دا لږ غوندې ما مخکې واچولو دینا پس چې دی زه دی کې لږ غوندې چینی اچوم مخکې چینی میں پکی زه یو دو چمچ اچوم ځکه چې آلریډی دا پیم خواږه وي او نن زموږ چې دا کوم فروټ دی اپریکاټ دی کیله دا دی کې هم خوږواله وي نو لږ غوندې دا ورکوټي چمچ ته ځکه زه به دی کې دی دا درې چمچ ورکوټي چینی اچوم او دې نه پس دی دا به زه لږ غوندې ګرینډ کوم ځکه چې دا مخکې لږ غوندې پیو کې ځکه زه ګرینډ کوم چې دا چینی چې دی دا ثابت پاتې نشي آزمائش مہمانوں کی فرمائش ہر جگہ ہر وقت ہر کوئی چاہے دال مادے کی دال لگوں تے پیو کل دو چمچ دری چمچ چینی مخ کی گرینڈ کو اگر پک بالکل مکس شو بالکل دغه شو زکه اکثر دا سی وی چی خلق چی دے یو زی شو نوا چی نو اچینی پک ثابت ثابت وچ کل اس کی نو اگر یعنی اخلا کی راضی ثابت ثابت نو خوان نتی اکثر ماشمانم پر شوق نتی نسکی بیا ملک شیک اور لیو نسکی ان دے آسان طریقہ دار ہے تاسو لوگوں تے پے واخری مخی پکی چینی والی اگر مخی پکی گرینڈ کی یو اور اگر نہ پسی دے تاسو پکی داخل نور چھ کم فروٹس سی یو سن ملک شیک جوڑا وی اگر پکی تاسو چولے شی دے نہ پس جیز دا یو بنینا خلما فریش بنینا بنینا نن سبا بلکہ بنینا ہر یو موسم کی ملاوی کی دادا سے سوپ تے خودے خودے دپارا دم رکھا نعمت را کرے دے خودے شکر وکل پکاری کہ تم رکھا خ فروٹ سی دے تو ہر موسم کی ملاوی کی دا یو بنینا چ دے دے کہ ماں یو بنینا وا چولا اور دینا پس چی دے دا ایپریکوٹ یعنی خوبانی دا پسی ماں دا بنینا دا گیٹ کری ویسو نن سبا خوبانی چې په مارکیټ کې ډېر پاسانه باندې استعمالېږي د موسمی پھل دی موسمی پھل اسې هم خوړل پکار دي او شیک کې چې کوم ماشومان زیات فروټس نه خوري نو تاسو هغې لپاره چې دی دا شیک هم جوړولی شو پر وجو کې خو اسې هم دا شیزونه زیات استعمالول پکار دي ځکه چې ټوله ورځ انسان اونګې وي او شیک خو بیا هم صحت لپاره ډېر ښه دی او چې کوم نسلې پیدې کې استعمالېږي خو بیا د ټولو نه زیات ښه دی هغې سره زموږ د ټولو ورځې ستومانی او ټولو ورځې چې کوم انرژي دی هغه واپس راشي دې کې ما درې خوبانیانې چولیا دینا پستی دے دی کی بدل لو اون چدا نے اسلے مل پیک پینور واچو ہر کوئی چاہے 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 میں بیک یو آزمائش مہمانوں کی فرمائش ہر جگہ ہر وقت ہر کوئی چاہے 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 میں بیک یو ہر کوئی چاہے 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 میں بیک یو آزمائش مہمانوں کی فرمائش ہر جگہ ہر کوئی چاہے چاہے جی دا زمگا مکس فروٹ بنینا اور اپریکوٹ والا شیک چیدے بالکل تیار دے آزمائش مہمانوں کی فرمائش ہر جگہ ہر وقت ہر کوئی چاہے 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 میں بیک یو دا بالکل جی زمگا ملک شیک تیار دے امید لرم چې تاسو به خوښ شوي تاسو ضرور ٹرائی کړئ خو نسلے ملک پیک پیس اورا په خپلو دواګانو کې موږ ډېر ډېر یاد ساتي ان شاء الله سبا بیا تاسو په خدمت کې حاضر یو د اوس لپاره د خدای په امان آزمائش مہمانوں کی فرمائش ہر جگہ ہر وقت ہر کوئی چاہے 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 میں بیک یو آزمائش مہمانوں کی فرمائش ہر جگہ ہر وقت ہر کوئی آزمائش مہمانوں کی فرمائش